د خبرونو سرټکی. په ټاپي پروژې د افغان او ترکمنستان د چارواکو خبرې. د بهرنیو چارو وزارت په کابل کې د ترکمنستان له سفیر سره د ټاپي پروژې د پیل په اړه خبرې وکړې. د ترکمنستان سفیر د افغانستان په خاوره کې د ټاپي ملي کې د عملی کار په اړه وروستي پرمختګونه د بهرنیو چارو له وزیر سره شریک کړل. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وویل چې د ټاپي پایپ لاین د افغان ښځو د حقونو په هکله د امریکا د کانګرس غونډې ته تیاری ټاکل شوی چې د امریکا د کانګرس د بشري حقونو کمیسون د افغان ښځو پر وضعیت د بحث لپاره غونډه وکړي. د 2023 کال له اګست راهیسې د افغان ښځو او نجونو وضعیت د پام وړ خراب شوی دی. د طالبانو لخوا د سختو محدودیتونو مخ په زیاتېدونکي لیست په عامه ژوند کې د ښځو د ګډون وړتیا ډېره کمه کړې ده. له لښکرګا څخه تر کورا پورې د 20 کیلومتره سړک د جوړولو پیل. د هلمند پر سیند د 350 متره پول جوړولو، د لښکرګا څخه تر خوراب سیمې پورې د 20.6 کیلومتره سړک جوړولو چارې پیل شوې. د نتانیاهو د غزې جګړې د پای ته رسولو لپاره د هارس غوښتنه. کمال هارس له نتانیاهو سره په لیدنه کې ویلي چې د فلسطین ملکي وګړو پر کړاوونو به چوپ پاتې نه شي. سلامونه، وخت مو په خیر. د خبري ټولګې ته ښه راغلئ. زه عمر خیل یم. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په کابل کې د ترکمنستان له سفیر سره د ټاپي پروژې د پایل په اړه خبرې وکړې. د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي چې د خبرو تمرکز په افغانستان کې د ټاپي د پایپ لاین د غځولو پر څرنګوالي او دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا و. په همدې حال کې امیر خان متقی د چین د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له مرستیال سره هم وکتل او دواړو لورو د افغانستان او چین د نښلولو لپاره د واخان دهلیز د اغیزمنتوب او د غراز د میسو د کان د استخراج په برخه کې د لرغونو آثارو د خوندیتوب په باب خبرې وکړې. په افغانستان کې د ټاپي پروژې د عملي کار د پیل د هڅو په دوام کې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په کابل کې د ترکمنستان له سفیر سره وکتل او د ټاپي پایپ لاین غځول یې د اسلامي عمارت له مهمو لومړیتوبونو څخه وګڼه. د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي چې د لیدنې تمرکز په افغانستان کې د ټاپي پروژې د عملي کار د پیل او د دوه اړخیزو ډیپلوماتیکو اړیکو پر پراختیا و. د ترکمنستان سفیر د افغانستان په خاوره کې د ټاپي نلی کې د عملی کار په اړه وروستي پرمختګونه د بهرنیو چارو له وزیر سره شریک کړل. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وویل چې د ټاپي پایپ لاین غځول یې لومړیتوب دی او اړوند افغان چارواکي د بشپړولو لپاره هڅې کوي. په نږدې راتلونکي کې به افغانستان کې د ټاپي د پایپ لاین د غځولو تخنیکي چارې بشپړې او په عملي توګه به پیل شي. پروژه های انکشافی مثل تاپی، کاسای گزار و افغان ترانس و تمام کشورهای زیردخیل در نوع خودشان میتونن اثر مثبت اقتصادی داشته باشند. بدن بر پیمانی که فرایند کار در این پروژه ها سریعتر پیش بره و مدیریت شود، میتونه که اثر بخشی به تمام کشورهای زیردخیل داشته باشد. په همدې حال کې امیر خان متقی د چین اطلاعاتو او فرهنګ وزارت له مرستیال سره هم وکتل او دواړو لورو د افغانستان او چین د نښلولو لپاره د واخان دهلیز د اغیزمنتوب او د غرض د مسو دوکان د استخراج په برخه کې د لرغونو آثارو د خوندیتوب په باب خبرې وکړې. در حقیقت آثار تاریخی و باستانی کشور نشان دهنده هویت ملی و تاریخی ملت و او سرزمین است. بنابراین هر اقدامی که در راستای ساخت و ساز، ایمار، استخراج معادن، سرکسازی و بخش دیگه صورت میگیره، حکومت ها ملزم هستند که با معیارهای بین المللی در راستای حفاظت و نگهداری آثار تاریخی و باستانی او منطقه یا او سرزمین تلاش کنند تا این آثار از بین نره که هویت ملی او کشور حفظ شود. د غرض د چین اطلاعات او فرهنګ وزارت مرستیال او د رئیس الوزرای اداري مرستیال عبدالسلام حنفي هم په افغانستان کې د چین د پنګونې په ګډون پر بیلابیلو موضوعاتو خبرې وکړې. د چین د فرهنګ او ګرځندوی وزارت مرستیال ښاغلی لی چین د مس عینک کان د استخراج لپاره د نشلوونکي سړک ته جوړېدو چارو په پیل خوشی وشو ده او ویل چین او افغانستان په مختلفو برخو کې تاریخي نږدې او پیاوړي اړیکې لري. ښاغلی چین وویل په افغانستان کې د سراسري امنیت او د اسلامي امارت په څیر د واحد او خپلواک حکومت حاکمیت دې ته زمینه مساعده کړې چې د مس عینک کان پروژې کارونه له اوږده ځنډ وروسته پیل شي. د نوموړي په وینا په ساحه کې د موجودو لرغونو تاریخي آثارو خوندیتابه ته به د چین هیواد لومړیتوب ورکوي.
د چین د اطلاعات او فرهنګ وزارت مرسل او ورسره پلاوی د اسلامي امارت له وخت رسیدو وروسته د افغانستان امنیتي وضعیت وستایه او ټینګار یې وکړ چې د امنیتي وضعیت خواله د دستور اقتصادي پروژو د پلي کېدو او پنګونې د زیاتېدو لامل شوی دی. ټاکل شوی چې د امریکا د کانګرس د بشري حقونو کمیسون د افغان ښځو پر وضعیت د بحث لپاره یوه غونډه وکړي. دغه غونډه د سې شنبې په ورځ د افغانستان لپاره د امریکا د متحدو ایالتونو د ځانګړي استازي رینا میری، د بشري حقونو د ښځو د څار څانګې مرستیال هیدربار او یو شمیر افغان میرمنو په ګډون جوړه شي. ګډونوال به په افغانستان کې د ښځو او نجونو د وضعیت په ګډون د بشري حقونو پر مسلو خبرې وکړي او د امریکا کانګرس ته به د عمل لپاره سپارښتنې وکړي. په افغانستان کې د ښځو او نجونو د وضعیت په اړه پرله پسې اندېښنې. د امریکا د کانګرس د بشري حقونو کمیسون اعلان کړی چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو د وضعیت په اړه د بحث لپاره به یوه ځانګړې غونډه جوړه کړي. دغه غونډه د سې شنبې په ورځ د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي رینا میری، د بشري حقونو د څار د ادارې د ښځو د برخې مرستیال هیدربار او یو شمېر افغان میرمنو په ګډون جوړیږي. د 2023 کال لاګست رئیس د افغان ښځو او نجونو وضعیت د پام وړ خراب شوی دی. د طالبانو لخوا د سختو محدودیتونو مخ په زیاتېدونکي لیست په عامه ژوند کې د ښځو د ګډون وړتیا ډېره کمه کړې ده. دغه کمیسون همدارنګه له کار څخه د ښځو د منع کولو او زده کړو ته د نه لاسرسي په اړه په اشارې سره زیاته کړه چې د ښځو پر شخصي ژوند کنټرول زیات شوی دی. گرچه که بسیاری از سازمان ها، سیاست مداران، کشورها و ممالک مختلف تاکید میکنند بر لزوم احقاق حقوق زنان و دختران در افغانستان، اما چنین تاکیدهایی و چنین صحبتها و گفهایی تا زمانی که به وهله اجرا در نیایه و الزام عملی کردن به خود نگیره عملا بیفایده هست و هیچ گونه تأثیری بر زندگی عادی مردم خصوصا زنان در افغانستان نمیگذاره. په همدې حال کې په اروپا کې د امنیت او همکارۍ سازمان یا OSCE کې د امریکا شارژ دفیرې کاترین بروکر وویل بشري او اقتصادي بحران د افغانستان او ګاونډیانو امنیت کمزوری کوي. هغې وویل امریکا د ډیپلوماسۍ او بشر دوستانه مرستو له لارې په افغانستان کې د ثبات ټینګولو ته ژمنه ده. امریکا هم له طالبانو غوښتي چې د اقتصادي بشري حقونو او د افغانستان له خاورې د ترهګرو ډلو د کارونې د مخنیوي په برخه کې خپلې ژمنې پوره کړي. له طالبانو سره په خبرو اترو کې د خپلو ګټو او شوي ژمنو په اړه زموږ خبرې روښانه دي. بروکر وویل د امریکا متحده ایالات چمتو دي چې د منځنۍ آسیا له هیوادونو او اروپایي هیوادونو سره په بیلابیلو برخو کې همکاري وکړي او په سیمه کې امنیتي ننګونو ته د اغیزمن ځواب ورکولو او په افغانستان کې د نجونو د زده کړې په برخه کې هڅې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل په افغانستان کې د ښځو له حقونو څخه د سرغړونو په اړه اندېښنې بې بنسټه ګڼلي او ټینګار یې کړی چې د اسلامي شریعت له مخې د ښځو حقونو ته درناوی لري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغان کډوالو په اړه د ملګرو ملتونو د کډوالو له عالي کمیشنر سره وکتل. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه بیان کې ویلي دي پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنر سره په خبرو کې د افغان کډوالو لپاره دایمي حل په لارو چارو ټینګار وکړ. په همدې حال کې د هند د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې افغانانو ته به د ویزو ورکولو لړۍ پیل کړي. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنر د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر سره د افغان کډوالو په اړه خبرې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې ویلي د پاکستان بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمیشنر سره په خبرو کې د افغان کډوالو لپاره د دایمي حل لارو چارو ټینګار وکړ. د لومړي وزیر مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر او د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنر موافقه وکړه چې د افغان کډوالو مسالې ته د یوې تلپاتې حلارې موندلو لپاره ګډ کار ته دوام ورکړي. په پاکستان کې میشت یو شمېر افغانان په دغه هیواد کې د افغان کډوالو وضعیت کړکېچن بولي او وایي چې د پاکستاني پولیسو لخوا د افغان کډوالو توقیف او شکنجه دوام لري. پناهجویان افغان همه روزه از سوی پولیس پاکستان بازداشت، شکنجه و حتی به زندان انداخته میشن و حتی گفته میتونیم که کسانی هم از سوی پلیس پاکستان بازداشت میشن که اسناد قانونی یا ویزه اقامه بر دست دارن. وزارت خارجه پاکستان در تماس تلفنی با کمیشنر عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان بر اهمیت یافتن راه حل‌های پایدار برای مهاجرین افغانستان مقیم پاکستان تاکید کرده است. این تعامل نشان دهنده همکاری قوی پاکستان با همکارهای بین المللی و حقوق بشری است.
و می تواند تأثیر بسزایی در بهبود شرایط زندگی پناهجویان افغان و تقویت حمایت جهانی برای این بحران داشته باشد. به همدی حال که ده هند بحران و چار وزارت یو ویان یوی خبری غونی تا بویل چه هند افغانستان سره تاریخی اڑی کلری و افغانانو تا دویزو دور کول و بهیر بیا پیلوی. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ موږ له افغانستان سره تاریخي اړیکې لرو. موږ د افغانستان خلکو ته بشري مرستې برابرې کړي دي. موږ له څو کلونو راهیسې په دې هیواد کې د افغانستان له خلکو سره د ملګرتیا لپاره ژمن یو. د ویزو د زیاتوالي په اړه چې تاسو یادونه وکړه دقیق شمیر یې نه دی معلوم، خو د افغانستان خلکو ته به ویزې ورکول کیږي. تر دې مخکې هندي چارواکو ویلي وو چې له سیاسي مسایلو لرې به له افغانستان سره بشري مرستو ته دوام ورکړي. د ایران د اوبو د صنعت وزارت ویلي چې د افغانستان له اسلامي امارت سره د اوبو د حق په اړه خبرې اترې نوي پړاو ته داخلې شوې دي. د ایرنا خبری آژانس د راپور له مخې ایران په دې مذاکراتو کې له افغان لوري څخه غوښتي چې د کمال خان بند په تخنیکي چارو کې بدلون رامنځته کړي. د ایران د اوبو د صنعت او وزارت مسؤلینو ویلي چې له اسلامي امارت سره د حقابې په هکله خبرو نوی پړاو پیل کړی. دغه ایرانی چارواکي ویلي چې افغانستان د موسمي سیلابونو په میلیاردونو متره مکعبه اوبه ضایع کوي او حتی افغانان هم ترې ګټه نه پورته کوي. په مذاکراتو کې د ایران لوري یوه غوښتنه دا ده چې د کمال خان بند له سره انجینري چارې ترسره شي. د اقتصاد وزارت مسؤلین وایي چې له ایراني لوري سره د اوبو پر سر خبرې څه نوي نه دي، او په دې برخه کې د افغانستان دریز دا دی چې دا موضوع په 1450 کال د تړون له مخې حل کېدونکې ده. دوی وایي چې له ایران سره د اوبو پر سر کومه نوې هوکړه نه لري. امارت اسلامي به تعهدات بین المللی خود از جمله در ارتباط با مسائل حقابه با کشورهای همسایه متعهد است، اما همسایگان ما باید درک بکنه که افغانستان با تغییرات اقلیمی از جمله پدیده خشکسالی مواجه است و البته چیز تازه‌ای بین امارت اسلامی و همسایگان ما از جمله جمهوری اسلامی ایران با وجود نیامده و روابط ما هم با کشورهای همسایه از جمله ایران روابط حسنه است. د اقتصادي چارو کارپوهان او وایي چې د ایران او افغانستان ترمنځ د حقابې موضوع په کال 1450 کې په مفصل ډول سره تعریف شوې ده. به اساس موافقتنامه سال 1351 بین دولت وقت ایران و بین دولت وقت افغانستان، حقابه ایران از دریای هرمن مشخص شده و در این موافقتنامه تمام اساسات حقوقی برداشت آب ایران از دریای هرمن مشخص است. درخواست ایران برای تغییرات انجینری و ساختمانی بر سد هرمن یک ادعا یا یک خواست غیر قانونی است و ای از صلاحیت های دولت افغانستان و مردم افغانستان است. تر دې مخکې په افغانستان کې د ایران ځانګړي استازي حسین کاظمي قومي د روان کال په جون میاشت کې تایید کړی و چې له 300 میلیونه متره مکعبه څخه زیاتې اوبه د افغانستان له لوري دغه هیواد ته رسیدلي. کاظمي قومي ویلي چې د کمال خان بند اوبه دښتو ته لیږدول شوي چې دې موضوع د ایران حقابې ته زیان اړولی دی. افغان بیسیم مخابراتي شرکت د خوشبخت په چاچونې په لړ کې د 15,000 افغانیو جایزه گتون کی پیریدون کی تور کرده. در جایزی گتون که در زابل ولایت اوسیدون که دی. افغان بیسیم مخابراتی شرکت هرونه لازر افغانی، هرامیش 15,000 افغانی او 1,000,000 افغانی و غط جایزه در سیمکارتونو در بیا سبتولو لپاره پپام که لری. د سیم کارتونو د بیا ثبتولو لپاره د افغان بیسیم مخابراتي شرکت لخوا د خپلو پیرودونکو لپاره خوشبخت بچاچونه ترسره شوه. افغان بیسیم هر اونۍ 1,000 افغانۍ، هر میاشت 15,000 افغانۍ او 1,000,000 افغانۍ او غټه جایزه د سیم کارتونو د بیا ثبتولو لپاره په پام کې لري. دا ځل د پچاچونې ګډونکی بلال احمد توخی د زابل ولایت اوسیدونکی دی. یوه میاشت مخکې مې سیم کارت رجستر کړی و، نو بیا د یو سلو 2,500 شمېرې څخه زنګ راته راغلی چې تاسې 15,000 افغانۍ جایزه وړې ده. نو زه د پامیسیم څخه ډېر خوشحاله یم او نورو ځوانانو ته مې دا پیغام ده چې یوازې د پرا پامیسیم نه، بلکې هر سیم کارت باید راجستر شي.
د افغان بیسیم مخابراتي شرکت مسولینو وای د خپل پیرودونکو د هڅونې په مخه د خوشبخت بچاوچونه پیل کړی ده. د افغان بیسیم مخابراتي شرکت مسولین زیاتوي چې د خپلو مشتریانو د سیم کارتونو د بیا ثبت لپاره یې لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړې او د کابل په 212 ولسوالیو کې ګرځنده ټیمونه جوړ کړي دي. یو نوه جایزه او ډالۍ هم مد نظر ونیسو چې خوشبختانه په هر اونۍ کې موږ 10 دانې د 10,000 افغانیو ګټونکي درلودل او په هر میاشت کې مو د 15,000 افغانیو یو ګټونکی درلودل چې نن تاسو شاهد وایئ چې د موږ او تاسو یو ورور د زابل ولایت فعلاً د کابل اوسیدونکی دی د 15,000 افغانیو ګټونکی و او په رېږدې راتلونکی کې به انشاءالله د موږ د 1,000,000 افغانیو ګټونکی هم اعلان شي. یو څه سیم کارتونه چې تر اوسه بیا ځلې نه دي رجسټر شوي د ټولو افغان بیسیم کاروونکو نه غوښتنه کیږي چې بیا ځلې خپل سیم کارتونه رجسټر کړی او همدغسې برنامې نورې هم موږ په نظر کې لرو تر څو تاسې د مختلفو ډالیو ګټونکي شئ. د افغان بیسیم مخابراتي شرکت مسولین وایي چې دغه شرکت په هیواد کې د لومړي مخابراتي شرکت په توګه تل هڅه کړې چې هیوادوالو ته سم او معیاري مخابراتي او انټرنیټي خدمات وړاندې کړي. د بلخ ولایت د چاربولک ولسوالۍ اوسیدونکي شکایت کوي چې هلته روغتیایي مرکز چارې نیمګړې پاتې دي. دوی وایي چې حکومت باید د دې روغتیایي مرکز چارې بشپړې کړي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې د دغه روغتیایي مرکز د جوړېدو چارې په تیر حکومت کې پیل شوې وې خو تر اوسه بیرته نه دي پیل شوي. دوی پر اسلامي امارت غږ کوي چې د ښو روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په موخه د دغه روغتیایي مرکز چارې بیرته پیل کړي. د ځوانانو یوه ډله چې د امانتدارۍ شبکې په نامه یې د پرمختیایي پروژو د څېړنې کار پیل کړی دا ځل د بلخ ولایت چاربولک ولسوالۍ ته تللي دي. د دې شبکې غړي وایي چې په دې ولسوالۍ کې د یوه روغتیایي مرکز د چارو د نه بشپړېدو له امله روغتیایي خدمتونو ته د خلکو لاسرسی محدود شوی دی. در مورد این که چرا متوقف شده بیشتر ما در این مورد نمیدانیم. به همین خاطر با جمعی اعضای شبکه امانتداری ولایت بلخ در این ولسوالی آمدیم تا همراه مردم مصاحبه و نظرسنجی ها را انجام بدیم. نظرات مردم ولسوالی را ما در چکلیس ها داشته باشیم ببینیم که مردم چی نظر دارن. آیا واقعا نبودی تعمیر یا نبودی یک مرکز سی معیاری مشکل جدی در این ولسوالی است یا خیر؟ د بلخ ولایت د چاربولک ولسوالۍ اوسیدونکي په دې ولسوالۍ کې د روغتیایي مرکز پر نه بشپړېدو نیوکه کوي او له حکومت یې د ستونزو د هوارۍ غوښتنه کوي. د دې مرکز اوسیدونکي وایي چې 100 کاله وړاندې د دغه روغتیایي مرکز د جوړېدو چارې پیل شوې خو تر اوسه نه دي بشپړې شوي. دوی پر حکومت او همکارو بنسټونو غږ کوي چې د ښو روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په موخه دې د دغه مرکز چارې بشپړې کړي. دیگه مشکل ما مردم همی است که ما مردم چندانی طور کدام کلینیک صحی فعال نداریم. اینمی کلینیک، اینمی شفاخانه، اینمی کلینیک که از بق مانده کاریش میبینین شما 70% یا 60% پیش رفته. اینمی از همون چیز مانده و همی طور مانده اینمی را ما میخواییم که اینمی جور شوه. مشکلات مهم ما اینمی کلینیک است. پیلا اینمی اول تر اینمی کلینیک است. دیگه کلی اینمی کلینیک خوردرک جور است. کار رواج میکنه تو کارای ونده نمیتنه. مثل عملیات، مثل تلویزیون، مثل یک قلب اینمی تو چیزا کدر نمیتانه. بل خواهد یادی ولسوالی روغتیایی مسئولین هم یادی سونزی تاییدوی وای چی دغا موضوعی لمرکزی چارواکو سرا شریکه کرده. صدای مردم بزرگا و رئیس بسات آمه و معاون بسات آمه بزرگا و همکاری انجینر سیبم شده که جم زیاد ما اونا از حال مردم خبر هستن. خواستم همیسته که هرچی آجل کلینیک جور شده مردم ها زیاد بشپخانه نیاز داره. د یادولو ورته چې د هیواد په یو شمیر ولسوالۍ او ښارونو کې د تیر حکومت یو شمیر پرمختیایي پروژې نیمګړې پاتې دي او اوس خلک د اسلامي امارت له حکومت څخه غوښتنه کوي چې دا پروژې بشپړې کړي. په ننګرهار ولایت کې په لومړي ځل د رسنیو پر وړاندې د سبزیو او میوو دولتي منډۍ داوطلبۍ ته وړاندې شوه. د دغه ولایت مسؤلین وایي په دغه داوطلبۍ کې 15 کسانو حضور درلود چې له مخې یو تن د میاشتې په څه باندې 4 میلیونه افغانیو دغه قرارداد وګاټه. دوی زیاتوي چې قراردادی به د ښاروالۍ له لوري د ورکړل شوې لایحې له مخې خپلې چارې تنظیموي. نور حال د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. په لومړي ځل ننګرهار کې د سبزیو او میوې دولتي منډوي داوطلبۍ د رسنیو پر وړاندې ترسره شوه. په دغه داوطلبۍ کې مسؤول چارواکي وایي 9 کسانو د دغه داوطلبۍ لپاره عریضې ورکړې وې چې له جملې یې یوازې 15 کسان داوطلبۍ ته حاضر شول. د دوی په خبره د دغې داوطلبۍ په پایله کې د ضابط خان منګل په نوم یو تن په دې وتوانېده چې دغه منډوي د میاشتې په 4,13,500 افغانۍ واخلي چې د یو کال لپاره ټوټال 8,63,386,000 افغانۍ کېږي.
نه سلوخ کسانو البته عریضه ورکړې او شرطنامه اخیستې وي. د دې جملې نه 15 کسانو په یاد مجلس کې د طلبې کې حضور درلود او اشتراک وکړ. چې د 15 کسانو نه یو کس چې ضابط ولد دی عبدالکریم نومیږي، نو دا قرارداد برنده سو او قرارداد وګټه. دغه منډوي له دې وړاندې د 3 کلونو لپاره په 1,780,000 افغانۍ په قرارداد ورکړل شوی و، چې اوس یې د قرارداد لوړوالی د ښاروالۍ مسؤلین د قراردادیانو ترمنځ خپل منځي بولي یا د یوې ولس ته ډاډ ورکوي چې د سبزیو او میوو د نرخونو په لوړوالي به کوم اغیزه نه کوي. دوی همداراز زیاتوي چې د منډوي چارې به ساري او که قراردادي د ورکړل شوي لایحې سرغړونه وکړي، پر وړاندې به یې قانوني اجرا ترسره کړي. شرطنامه لرو، لایحه لرو، هغه نرخ مور کړی دی پر دا قراردادي باندې. مو هغه شیان په دا لایحه او شرطنامه کې ایښي دي چې دوی به پر خپله طریقه باندې روان دي. نو دا داسې دی چې ظلم باید پر عوامو باندې یا شی پر عوامو باندې لوړ نه سي. ګټونکي قراردادي ادعا کوي چې 15 کاله د دغه منډوي قرارداد په پټ شکل په کورونو کې ترسره کېده او لومړی ځل شو چې شفافه آزاد د طلبي ترسره شوه. دی همداراز ډاډ ورکوي چې د ښاروالۍ د لایحې سره سم به خپلې چارې تنظیم کړي. 15 کاله په پټ او مخفیانه شکل سره دا د طلبي تیرېده او دا خاص مشخص کسانو چې هغو کې د طلبي کې اشتراک کول په پټ شکل سره په کورونو کې د طلبي کې ده. نن د خوشبختۍ ورځ ده او ډېره ښه ورځ ده چې مختلط هیئت د مقام ولایت همدارنګه اړین هیئتان دلته راغلو او د طلبي وشوه په دوطلبۍ ډېره په شفاف ډول سره سرته ورسېده. دغه داوطلبۍ نور ګډونوال هم د داوطلبۍ د پروسې راضي دي او زیاتوي چې دغه داوطلبۍ په شفاف ډول ترسره شوه. آزاده بولی په وشوله، زه د بولۍ کې خپله د وضو د بولۍ ومه، ترې اندازه ورسره لاړلم. نو دا چې د بولۍ شرایط هم دا دي چې په خپله خوښه به هغه کې زه ترنه تېر شولم. یعنې ډېر شفاف ډول او ډېر په آزاده فضا کې بولی ترسره شوه. بس اعتراضي هیره د نوی چې ننګرهار کې د دغه دولتي منډوي ترڅنګ دوه نورې خصوصي منډویانې هم شته، خو فعالیت یې پکې په نش حساب دی. په هرات کې د بایکونو جوړولو په څو وړو کارخونو کې سلګونه کسان پر کار بوخت دي. په هرات کې د بایکونو جوړولو د ټولنې مسؤلین وایي چې په دې برخه کې اوس مهال په دغه ولایت کې 150 کوچنۍ او لویې فابریکې شته چې سلګونه ځوانان پکې په کار بوخت دي. په دغه ولایت کې یوازې په یوه کارخونه کې شاوخوا 100 تنه په کار بوخت دي. د دې کارخونې مسؤلین وایي چې له اوو کلونو راهیسې شاوخوا 40 ډوله دسکولونه او بایکونه تولید کړي دي. دغه ډول کوچنیو کارخونو کې ځوانانو ته د کار زمینه برابره ده. یوازې په دې کارخونه کې شاوخوا 100 تنه په کار بوخت دي. د دغه کارخونې مسؤلین وایي چې په ورځ کې تر 1500 پورې بیکونه جوړوي. مدت 7 سال نامشه که ما اینجا امی صنعت امی کار را انداختیم و امینجا مشغولیم. دیگه به تعداد گفته میتونیم 80 نفر الی 90 نفر مستقیم غیر مستقیم به اینجا مشغول کاره. خلک وایي د کورنیو تولیداتو په برخه کې د حکومت ملاتړ او د کورنیو تولیداتو پیرولو ته د خلکو هڅول کولی شي کورني صنعت ته وده ورکړي. از د کشور خود از تولیدات داخلي حمایت کنیم، همیتو مثلا از تولیدات داخلي مصرف داشته باشیم، واردات ما کم باشه نسبت د صادرات ما نسبت به واردات مثلا بیشتر باشد، زمینه کار برای جوانان فراهم میشن. د دې فابریکو مسؤلین وایي د دې ټول تولیدات په کورني بازار کې پلورل کیږي، خو تر اوسه یې د صادراتو زمینه نه ده برابره شوې. د هرات د بیکونو پلورونکو اتحادیه وایي خلک د بهرنیو توکو پیرولو ته ډیر لیواله دي او کورني تولیدات ورته په سمه توګه نه دي معرفي شوي. مردم بیشتر خوش دارن که تولیدات خارجی استفاده کنم. علت هم اینه که دقیق معرفی نشده همین مسئول وطنی به مردم. یا اگه از تولیدات خود ما را که فعلا به هرات تولید میشه، به جمع جنس ترکی، به جمع جنس ایرانی، حتی به جمع جنس خارجی فروخته میشه. په هرات کې لسګونه دا ډول کارخونی فعالې دي چې سلګونو ځوانانو ته یې د کار زمینه برابره کړې ده. د هرات د بیکونو پلورونکو اتحادیه وایي که حکومت پر بهرنیو تولیداتو ګمرکي تعرفې لوړ او له کورنیو فابریکو ملاتړ وکړي، ځوانانو ته به د کار زمینه برابره شي. د خبرونو دوام ته راغلی. اوس هم اقتصادي خبرونه. د هلمند پر سیند د 350 متره پول جوړولو او له لښکرګا څخه تر خوراب سیمې پورې د 20.8 کیلومتره سړک جوړولو چارې پیل شوې.
د دې سړک د چارو د پیل پر مهال د اطلاعات او کلتور وزیر ملا خیرالله خیرخوا وویل د دې سړک په جوړولو سره به په خورا پوځي اډه کې جوړ هوایی ډګر څخه د ملکی او ترانزیټي پروازونو لپاره ګټه واخیستل شي. نور حال د نجیب الله سایل په دې رپورټ کې. دا د هلمند ولایت په باباجي ولسوالۍ کې تازه جوړېدونکی سړک دی چې د دې ولایت مسؤلینو یې د امارت په داخلي بودیجه د خپلو امکاناتو څخه په استفادې جوړولو ته مټې رابډ وهلي دي. دغه سړک چې د لشکرګاه ښار د پنځمې ناحیې څخه پیل او د شورا په سیمه کې به د هرات عمومي سړک سره وصل سي، 28.6 کیلومتره اوږدوالی او 12 متره سور لري چې تر څنګ به یې د 350 مترو په اوږدوالي د هلمند پر سیند یو پل هم په پاخه او اساسي ول ورغول سي. دا پل 350 متره اوږد لري چې د هلمند پر سیند باندې جوړیږي او لشکرګاه ښار به د باباجي ولسوالۍ د لارې د هرات کندهار د عمومي ډنبر سره وصل. په دې مراسمو کې د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست وویل د دغې لارې پر غولو سره به وتوانېږي چې د شوراب هوایي ډګر څخه د ملکي او ترانزیتي پروازونو لپاره استفاده وکړي. هغه د دې په دې خاطر باندې چې اکثر اوس په ښارو کې که موږ وګورو میدانونه د ښاره وتلي دي، دا فکر کوم دا اوسنی کوم د میدان چې دی په لشکرګاه کې هغه د دې دغه کې د غټو سیارو دپاره یا سره ژمنه کې چې دلته هغه نشست وکړي، نو دې سمردا هم کېدلی شي چې هغه هم د هلمند ولایت لپاره میدان هم شي. یعنې په عین وخت کې که دا میدان بل د میدان د ساتلو هم دغه یو ذریعه کېدلی شي، میدان بیا ساتل کېږي که هغه خلکو استفاده وکړي او هلته تیارې راځي او هلته مسافر کښته کېږي. بلور د دې سیمې اوسیدونکي وایي د دې سړک رغولی اساسي غوښتنه وه او له مسؤلینو غواړي چې دا سړک دې په لنډ وخت کې ورغوي. دونه خوشحاله دا سړک شروع شوی د کومې ورځې راهیسې چې په خپل کالو کې نه ځایېږو او دا ډېر د خیر کار دی شروع شوی دی. موږ ډېر ورته خوشبینه چې دا سړک جوړېږي او کار پر شروع دی، ښه دوامداره لکه اوس پر شروع دی. خدای دې وکړي چې داسې همیشه دا کار پر وسي او ژر جوړ شي. دا سړک چې جوړېږي موږ ډېر خوشحاله یو، بیخي بې اندازې خوشحاله یو، ځکه چې زموږ په ګټه تمامېږي. موږ ته ډېره ګټه لري، موږ لار پر نسبۍ سوره تر مخه به 40 کیلومتره مزل موږ کوی ښار ته بتلو، مریض بل مشکل بل مشکل، هغه به موږ داسې وخت برالی چې مریض به سا ورکړه دغه څخه د ډېرې لارې څخه. دغه سړک د لشکرګاه ښار او شوراب ترمن شاوخوا 50 کیلومتره فاصله رالنډوي. مسؤلین وایي چې د دې پروژې لګښت ځکه نه دی معلوم چې د دولتي ماشینرۍ او بشري قوې او امکاناتو څخه پکې استفاده کیږي او کوم شرکت ته په قرارداد نه دی ورکول سوی. د اسعارو نرخونه اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. دا خبری ټولګه هم دومره وه، تر بیا ښه وخت. د دې خپرونې ملاتړ کوونکی افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او ستره شبکه